د کچه خاورونه جوړ دی ځای په ځای په لوګي تور دی دا بودکی بودکی چې ښکاري دا زما د جانان کور دی دا زما د جانان کور دی د کچه خاورونه جوړ دی ځای په ځای په لوګي تور دی او بل خبره مرته دا کړم مړ لړک دی پاکستان نه مړ تو وای وای بیا څه چې یو وخت اټ ټیم لمړی گیو او ول دی کله کیږي اجی پړل دي ستا کنه او دل کله ورکا زما دا خبره مطلب دا دی پینزم پاس ما نوکری راته نه ملاوی خا مړ دومره دومره زهینی ما کنه دومره قابل چاته وای مو ام نوکری نه ملاوی خا او څه بیگه پینزم پاتې پینزم نو که چات نه ته خوزم پینز کال ته راغلم بیا خو ما پینز کال سبق ویل بیا خو سره مالم نوکری وګور ته دومره نه ته دومره نه ته شکارو کا کنه چاته وای ما زر زم دا بتان علی بتان مولا والا دا بتان مولا والا دا بیا ما هم چاته زم متا سم یو ټک دا چې درو غد دا نه غوند ټپ در لګړ و ډکړ کنه الله تعالی بندا خبره واورا پاکستان جیتو پاکستان کی جانب سے آپ کو مل گیا ہے ٹوٹو کرولا مبارک ہو سب مطلب سے شو تمہیں مغورا دا وی کنا جیتو پاکستان یو لاٹری دا پاکستان کی ڈیرا پتی زے بان روانہ دا ہر کل گاڑی ور کی بنگلی ور ور کی سونی ور ور کی اوتا پکے کرولا را ہتلی دا مارک تے شا کنا گلا میرا ہتدا سو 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 کم گاڑی را ہتے دی ٹوٹو کرولا نہ نہ کرولا نہ نہ ما رنگ مت ما بس ملو کو تے وی تے کم دی تے ککی گا ونڈی ما او یا کو شمال اپیکس والا دا کنسل کا نمبر ہوتا ہے تو واپس میں تے جگہ ونڈی دا کا نمبر دا دے یا اللہ گاونڈی بول رہا ہوں اور میں سے جانا تھا ککی کو کنا تھا سو بولا ہے کہ ٹوٹو کرو لا کے ککی کو مبارک ہو میں بولا کیا ہاں ٹھیک ہے بس ٹھیک ہے بس ککی کو بولتا ہوں وہی کہنا ککیا پوجے سے کارو کے دکھاڑوں نے بندوبست ہو کہ اوبل نمبر ادھر لے گا پاگے بانے منڈے دماغ کا لو کہیں کاٹ سے مطلب کاٹ سے مطلب مطلب کاڈو نا موبائل نہیں کہنا تھا اور کولاو کا راجا راجا کنا راجا کنا سکے گنگول کے Thank you.
منڈے دکھ میلے تو اٹھو پوش ہو رہی خود تو مال دا سڑ دکان سڑے آؤ منگے دا چیلے والا منڈے ضرورت ٹوڑی رکھتے ٹوڑی سے خبر ہے موٹر گاڑی والے پورا دے کر خیر رکھا پورا بھائی سکھاروں کا پوش بولے منگا جو قرض بار کڑی منگا جی تو کرو گاڑی کٹیا اس پد پنجم پاس کمال وی نه کارڈون رات منډه دمخه وایا خزه کارڈون د زوی ما 10 0 1 98 0 86 98 0 86 67 12 3 67 12 3 اے لاړو بل وایا ها بیا لیک 10 19 80 10 19 80 86 71 25 86 71 25 ها بل ور بس لیک 10 19 80 10 19 80 86 86 71 71 29 29 ها بل ور موبائل والے ارے کبو دے خوٹیک تے اوھا تو دا کوال تے لوالو کارتا کڑے دا کدا دا کے دا شا بیمانی مالا بس اے مسئلہ ودا ای دا ای دا یو کار دے قسم نہ مڑ کرو لرا روانہ مڑ کرو لکی یو گاڑی سم نہ رضا وای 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 مخ کے دا سنجے پے سیم نہ دی فضلی کا اس لکا بالکل خبر آگے رنگ وہ تلا واؤ چھاتا ہوا ہے
السلام علیکم وعلیکم سلام او میں کاکی کا گوندی بول رہا ہوں جالڈو پر وہ خواتا میں ناستی میرا بیٹا ہے وہ ان ساتھ بیٹا ہے وہ کاکی ساتھ بیٹا ہے وہ کارٹون ادھر مسئلہ یہ ہے کہ نا کہ یہ کارٹ کے غلطی ہو گیا ان سے صحیح نہیں تھا بس ماں جالڈو پیس تھا بس لوڈ کیا وہ ماں وہ سر میں بیمانی اکڑا ہاں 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 ولی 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 یہ کی بول رہے ہیں بھائی بھائی یہ کیا دس ہو یار ولی سوئی چلو میں کاکی سے بس بول رہا ہوں کہ نا کاکی سے مشورہ کریں گے کہ نا سلام ملا کریں گے بے دوبارہ تا بس گاڑی رالی کو کرے ہوئے گاڑی دے چکم دیا کا پارکنگ ہم جوڑ کو آگا جائے وہ تو وہی کسی دے اڑ دے دا میں بولے گا ورکا ٹھیک ٹھیک ہے بزا ٹھیک ہے جا اوکے بس ٹھیک تزا شرط اول وقت کا نام تو جدا خیر مالا دا دے لاس ہوئی اسی ہوئی کنا پوش ولی وہ کم کارڈون جتا سر اول گل پوش یو پکی ہوئی کم نو مسئلے دا وکلا وچ 500 روپے نو راولے گئی او وی گاڑی کاغذوں نہ جوڑول گوڑی کاغذوں مخ کے تیار کو وی گاڑی پمگ کپنے نہ رابار ولی نو ودا کاغذوں نہ پچھ رست راولے گا کنا نو نو دا بس چلو کو یار سو کو نو الا کا گاڑ کھو نہ پدو 500 روپے یار گاڑ سنگ پرے دی گاڑ کا تو پرے دی سی نہ پرے دی اے یو کار نہ کو ادے خو چاتا وای مو پوشوی تاسو کچ ما غواده پوشوی دستی به خرڅ کوم منډه مخه پیسې براوالو پوشولې او ایسته به وتولې غوا خرڅ کما غوا به خرڅ نور کیسا که ته خو ته ظالمه کروله ده په 50 پیتو لا ګروپو کروله ده دا 50 پیتو زره پکې ده غوا سیدی ایسم نه دی کنه بده چې څه کارو کو کنه دا غوا باغ بیمانه سوداګر باندې به خرڅ راځه راځه کامران خان لور وو کامران خان د اتي سره مالا بس مخلوونی سره راځه لکه دبا څنګه کوجه کوم او ته دې دینا ګوري ګمونه ګوري وله وله مله ګوري ګیار نو نو مونږ ولا موټر راوړو دا حکومت زمالک زور اور دی حکومت زور اور دی حکومت زور اور دی کنه مړه دا پدې سپوي کې خان خانان کېږي ظالم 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 خان حکومت دی مکمل خان شي زاز نه نه پوي ګراخ شي قمق دي کنه راته چیزو مکه وکه نه نه ظالم ګوره کانا پردې مړه خو به در روانه کړې مړه خو را چتا را کول د ما خو د جنگ به بره خزه ده الله بنده وای چتا را کول به دا زه دې دا ورګه دا ورګه ور وته وټه کو خان تا ویلو کنه چې غوای او کمیخ او کګړې بيځي راوله نو دارم دل را وسته پیسې را کو او 1000 روپیا له پور را کنه که چیزو زبانی زبانی بنا زبانی نه نه یا زړه ډیر زیات دي وخت یو غره غمو را مان ګران نه خرڅ کړو دا ته سوي دا خو د سولر دی دا دې سوي نه لا پدې مې پوي ګکل چې له کله غوړه په ډوې خو نه کنه نه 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 دا زمون خپل مال دی وای وته زه هم کنګال چم ګزه سیدا صاحب خرڅو مې دا کول مې لاو نه شي دا دوای ریټ اے بس 15000 روپے اخری دی خان بس پیسے راکو چې زو اور 15 سی وادي 500 پانه شوزا بس ودې داونی سزا بوز دن نه کولا نه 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 جواری کوم یار بس اړې مې خو نه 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 هرڅو مې بس هرڅو مې شابه دا یا 500 روپے نه پورن رو بازا تاتي سوق لدا دي سوق ولي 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 کنگال بشي زالما ولي دي بچ کنگال نه بس کنگال چمنو کنگال کو يما ها واو کرولا روانه کرولا جي جي کرولا کنا نا چم کنا ما دا نورزاد لا سنگ نو وين ما او پد دا هلي کو هنتي کو ور گاډه ما پورا چي گاډه ما پورا چي دا والا پورا 500 اوسه شو غبل لکو دا دے کنا الک موي د ګاډي مالک وایم د ترولي تلکه تاسو شي د کله کروله یو کله ګاډي خو خله ده نه خو هکې کړه نه بار بار خله خو هکې خو دې بي خو باسي ته څه کې یاد ما کاج لا کړلې نه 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 کړلې ادا ادا کړلې او د دقه کړلې د دقه کړلې د کړلې د قدم مونږ به د خیره کړلې کیګو چې راکو دا پیسې راکو دا پیسې ګور ته بیمانه غون تکي نو رستا په 100 روپے هم نه ور کوم نه کوم د لکا نه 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 کوم دا کړلې هم دل راولې ما پینځم پاسې ما ځانې نه زه چیزو راځا ځم او
ولګید خا سو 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 ولګید رنګ و تلاړو ټلیفون لاړو ټلیفون و تلاړو پټکا کنا هاو الو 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 او مې چاله ډوبو خواته مې کاکه بیٹا ہے کاکه بیٹا ہے کاکی دوست بیٹا ہے کاکی دوست بیٹا ہے او 500 روپے سنگ چل دے او اگے کہ نہیں نہ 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 اس دکان ایزی پیسہ سے چلا گیا مان رہا تھا میں کاکی سے خود بات کروں ایسے کرو کہ نا میرا دوست کاکی نہیں ہے او اس سے بات کرو اردو راضی ماں مجھے اردو کی بات کرو اردو کی خبریں کرو ہلو السلام علیکم منڈ دمخی ہمارا کرولا ہے پکس کرولا جی ٹی کب آئے گا کرولا مرولا مجھے بہت شدید ضرورت ہے ضرورت بہت زیادہ دے آؤ بولے ویسے تو زردے گل کیا میں نے کاکی پکپلا خبریں کم پیسہ شرگل ایزی پیسہ شرگل آؤ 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 کیا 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 یو من صبر کرو خوش پک لگ روپے نور واڑی کا کاکی سے نما کاکی جالڈو سر خبر ہی کرو یار گل کرو جالڈو دادی تاتے سوئی ہلو او کاکی سے سیا بولے یار یہ کیا بول رہے ہو یار پک لگ روپے نور واڑی دمانی کدی لو 500 زرا تو در لے گل کیا او خوش پک لگ نور دے گھا سے لا یار غوگانے ماگانے تو سارے بس خرچ کیا کنگال ہو گیا آدمن چاہتا ہوا ہے ماں وہ دا شپاگ لیا کچھ راو لگے پوشو لے نو بیبا الہ گاڑے درزی بند کر رہا ہے بند دامو بے بند کر بند کر دامو داو کو بمون کنگان کی کتو تیسی دا پیچے واری نا لے مداغل مالا خبالے پیچے واپا تراوالا ماں دا پیچو تا میواری او دا گاڑی ماں دینا لے ماں دا خود دے سالے ماں دا خو ماں دا تسپیتاو ضرور پو یو پیدا کارڈو نو لے کرو دا 500 ماں بیاو لے کرو دا خو بزرور دلتا سکا دے چھے بس دا چل طبقے نا ماں اس دل اکلے ور دا خود دے سالے ماں خوشوی دا یو گاڑی خون دے خوشوی دا پا سونو گاڑی لیگی باجاول تا گاڑی لیگی سواد تا لیگی کلاچے تا لیگی وڑا کپنی خدا نا دا ماں دا خشبک لکا روپے تا دیو تا گورز دا پینزم پاسی ما پوشو پا دی تاری خوزو پوئے گا تا نا پوئے گے دا سی کار کرو شپک لکا روپے دا سنشتا کر نا کور بخر سو پاسا ولی پاسا پاسا دا تمام نکو ما دا سر نوری خبر خبر وابرا تما دا کور اخلاتی منگ پا خدا دا کور سڑی منگ پاس غیر آخو دا کور رو سو کار دے کنا ترا دا مخی پی دا منڈ دا مخی سلا کو ترا دا رازا پا کلارا کلارا پی سلا کو ترا دا تا کو جا کنا نو کور مور خو نه خرڅوم ده کده ما د غاړې موړي ده زما خو نور ته نشته د خدای زالما پینځم پاسه ما کروله لرا ولم بکروله کور نو سکه نه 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 سلام علیکم ا نه کا څنګه چلې نه کا خي جوړي برابر کچر ته ځي یو هم سم راځه نه نه یار غاړې نه ماشاءالله هغه سنو راځه انا قسم دې ډیر مزیدار دی یار ځي یو هم سم نه نه دې نه نه خوشاله مارول فٹنگ سنیٹری رنگونا پلستری دا پکنی سنو تیار کور دے سالو تمرے کور دے کاوی نه کدا کور میرے دا غریبی کور میرے کما دا پار محل دے محل تا و نه دا ٹھیک تا کنا سے ساجد تے کدا لور کم بنگلو بھی جوڑ بنگلے پہ جوڑ لو کدا نہ پہ حویلی جوڑ پائنل منگل را کے روپے با کمانا لو بس وہ تخپل رڈ ہوا ہے چل ما تا نور سوداگان پرتی دی کا خر سے بدرے لگے لم سیوا نہ لم نہ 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 گزار نے ہوا پسو دا خیر خبر او کزا اجے کہ وہ نہ کنا او پش پک لگا دی شونے کنا ماش پک لو گرو کو ضرورت بڈیر کچے دا سرانو کم گوے تا تو پتہ دا زڈیر نان جی نہ کوما مش لگا ڈیر مینا تم تو گنش پک کو نہ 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 پک نہ ٹیڈیم کمن کی کی زمن گڈی سر ضرورت تے سر ضرورت کرونا را روانہ دا صحیح زا پش پک میں سودا ڈندا نیم پیسے را سر دی جیب کی نیم کور دی بس چل دا اندر کم راجا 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 را
الا الا جاله دو بسنا د لاس غرق شوما الا غرق شوما خدای پاک د کور اخلاص شوما تما خدا یو کور نور خدا ما ایزم نو یا خدای پاک ز خو جاله دو غرق لما د لاس او بس کنگال چم ایو ککه ای ای داتی سر ولی ولی سر او شو سا مړی نه مغت قبغان شوی دی خبر خو نش وی کنه نه کنه سړی ته مسار پیسې لګری سار چو ماقام جو سړی ته پون بند کړي دی تا سوي تا پګل کرو پو سر او تور ملاو کو کنه دا خو بس کنگال چ مېرو را دا سوي دا بس کو دو خو ما کور کې نه پری دی کور کې مې نه پری دی وې کور ته قرض کړی دا مې کرول نه چې کرول نه چې خر گاډې ایم نشتا دسی کار وکاپ نه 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 بما یو درې خبره دلته واړل به نه دما خخته په باندې نه می خخته کور می خخته دسی کار وکاپ نه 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 ځان کوم ما خبره واوره نه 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 ځما خبره واوره ګور ککې ځان نه ما شو ما جوړاوه دا خو د دنیا پاکستان دی پوښوي هغه به کې کوم د باجول ته گاډي لیږي کلاچې ته بلیږي افغانستان ترکی دی ارزه د دوی گاډي لیږي نمبر به بندي سم نه نه پسې بنکلې دی رور دا خو کنګال شو منو ته فکر مکو ما څه کو ته فکر مکو الله به کی پوښولی دا سیستم در زه برابروم چې نمبر سن کولا کو کرولا بل دستا پکور کې دن نه ولاړې نو تکې ته ته منګ دوس بل ته سرت کو ما کو کور کې نه پری دی څنګه دې نه پری دی وری نو ما ته وځي تا کور خرڅ کړي پیسې دې سک له نمبر تړي بند کړي دي پیسې پیسې بوللې کې ډیر راوړل کنه ملک صاحب نه نو څنګه دا ملک صاحب نه څنګه پیسې را لې راځه یو شل جو روپے به تی راوړل په کور کې ورکی دا وا پوښولی تا چې ما ته وساره یم ماشوم بیمار دی ماشوم بیمار دی کور کې لا تر روپے تا نه لګي کور نوم خرڅ کو پیسې میټو دی ولا ورکړي ته بیغه ماشا چې څنګه منګه ملک صاحب نه شل جو روپے راوړل ملک صاحب چې څنګه کرول را لې بس ما په ځاده چې ورتو دا منډه دا ما السلام علیکم وعلیکم السلام خیر ده زوار ملک صاحب کنگال شوما صاحب څنګهال دی خی ملک صاحب کنگال شوما شپګل کو روپو نه خلاص شوما ملک صاحب مال جیتا نه خلاص شوما ملک صاحب غرق شوما تبا شوما ګلونی صاحب خلاص کیدا ملک صاحب خپل خو دا د کرولا کیسه پرې دا وا ملک کرولا دا دی لاس وې ملک صاحب د شکار دی پوښولې زمونږه منډه د مخ شل زو روپو ته ضرورت دی له کور کې مسله راغلی صبا شپه کله کرولا را شپه بدل شل زو روپې درته مړه سد سد گاډي وډي وې یارا ما پرې ته نه مالک څه ته گاډي وډي مو ته د شکار دی مالک څه شو زورو پوتم ضرورت ته کوټ کې وته ماشوم د قصې پروت اولټې کی او په خوده به شو پتا به شو زورو په مال راکا دای څه خبره نشته او ته بیا کله گاډي رالو کرول نه نه به خرڅ کوې وته اړه درکو خلهونی سمړه پینځم پاس زې ما مالک څه پینځم پاس ما شه پینځم پاس نه تی پاس دا خو سپې مو ما خوستان دی وام ما بیا کله څه چلو شو دله کلی ورکا بی اے دوټه کی اواغه مرتا ملک سے بی نه اے بی وایا دا معلوم راځي اے بی ما سره دومره ټایم نشته خوښه ته شو پیسې په کار سره دی ملک صاحب څه خبره ده کنه ته ما په جیتو کې د خیر ما موټر راخی چې زبالا او دا ما موټر راخی جو ما وتن چې کم دی 60 فق لګو روپے لګو دي زبا کې موټر راشي موټر په خاص کم تعال به 60 روپے درکم ما له قرض خسانه راکا پیسې دې لګلې دي ورته دې لګلې و ما هم کرتا چې لاندې هم کرتا مخ کې سپېته کاړو نا ملک صاحب سپېته کاړو نا و سره چې کم دی 500 روپے شپګل ګروپې لګري مو ور روان دي الله غرق شو تاسو خو ټول تبو برباد کړی ظالمانو تاسو هم دوک کړی ونه ظالمانو دا خو دوک پوک دی دا خو پراګ دی دا یو ګنګ راوته دی بنظیر انکم سپورت پروګرام او بول نیوز او جی تو ایروا یو وغیرہ وغیرہ د خلکو نه بچل ول مانی روپې وای او زه تاسو مغرق شوی کنګل شوما کنګل نه تیسر شو لکه د